کلونو کلونو امیدونه او زحمتونو ورستن افغانستان پنړېوالو سټیجون کي هر کله چې خبر راسيږي ټول ورتا سترګې پرلاروي چې د خوخې او څواوري د افغانستان د کرکټ ټیمونه نن ورڅ حاغ ټیمونه وتی وړاندې ول افغانستان نوم نن ورڅ پنړېوالو سټیجون کي کرکټ پوري تړل شو دي کله چې افغان لو وړي پنړېوالو ډګرونو کي لوبکوي افغانان ورته پتا موي کلهخه او کلبیا د افغانانو د خوخې خلاف نن ورڅ افغان لوبدلا پنړیوال جام کې لوبيږي یو ښه خبرداري چې او افغانان هم ورته خواکتي هغه د چره پاکستان د کرکټ مليټیم څخه د افغانستان د کرکټ مليټیم په دغه نړیوال جام کې لوبغټل دا سلام واخ په خیر خبرونه تک راغلاس ما د نن شپې د خبرونه ملما د کرکټ بورډ عمومي مشر میرویس اشرف ته اشرف سه مننه چې واخمره کړ کور مودان مننه ښه که باس لدې راپیل کلوي چې اول به په نړیوال جام ته ورګرځو افغانستان په نړیوال جام کې د انګلستان او پاکستان څخه لوبغاټل کڅه هم تاسو ته مسؤلیتونه درلغړې دي او خپل بغاړ يم وي غواړم تاسو شخصي احساسات دغه لوبود بریات خاوره ا بسم الله الرحمن الرحیم لمری خدای دې 23 سالي مبارکي خپل ټول هیاتواله توایمه د کرکټ بورډ لپاره زیات تر زخلري دغه سالي د موږ د ټیم د مورال لپاره غټ زیات احسیات لري د لوبغړو موراله مرشل ورسوي ده د هوادواله لپاره دغه یو د پېستلا باندې یو مسترنم د یو ستر تاریخ جوړ سټور هوادوال خوشاله سوال لډیر په خوانه د موږ د غارماندو دغه حد څمو چې څنګه به موږ غړ تیمونه وو په نړیوال جام کې به څنګه خ کارکړدګي کوو بل اخره د هوادواره د دوه په برکت ته دوتونه دلو اتلانمو هواد هیواد افغانستان تاټرول لري د دوه هیوادونو لومړی انګلستان بیا پاکستان درست وس په باصله دی په کرچي د افغانستان کرکټ بورډ ته چتا سره غلی سيد دوه کلم دو ماموريت څخه تیري دي دوه کلم نو کې چتيار شول افغانستان کرکټ سره تجربه کړه په سختو ورځو کې من د کرکټ بورډ مسوليت من طرفه غاړه شو په لومړي ورځو کې 2018 د اگست میاشت کې بانکي سہولتون نو خارج څخه افغانستان ته پېسې نراتللې یا نور د سینمګړتیا ملرلې خو الحمدلله په ډېر ښه الطريقه سره له هغه مشکلاتونه او موضوعات له بلخیره نتیجه د د موډ وکال نو روسه تاسو سره غواړه مشركه کمپډی کې منګ اداري لاستراوړنل لرو تخنیکی لاستراوړنل لرو او مالی لاستراوړنل لرو ټول څه په بحث درس تاسو او د اجراییوي اجراییوي ريجسترمانز رابط څنګه ځکه په تیر کې د رئیس او د اجراییوي ريجسترمانز رابط او د غیبي خبرې درلودي تقریبا دو کال پور کې د منګ دې ماموریت یا د مسؤلیت من تراسپاره شوي دا نن نصیب خان سره سیو صفدر د مشترو سره پوری د سیو عادي نقطه ښارایا لافسی په بازی موضوع کې اختلاف نه لري په کارپور شخصیت ته دروند شخصیت ته مسولیت منی او دغه دندې ته دی وظیفې ته سپارل شوی ده امتیاز نه غړیوم مسولیت یې غړی منګه هم چنانه به سي غړنو نو شخصن زيات زيات نه خوشاله يم په ډیرو کارونو کې چې اسانتي برابر کړې ده په ډیرو کارونو کې پرمختګ کړی ده یعنی په خپل کارونو کې ډیر زیات ښه تل پیوړی درست سیاسي تحول په افغانستان کرامت شو په کرکټ باندې څومره غیس کړی اېټس د سحاس هغه زنه کري کريکټ باندې معلومهږي ورزياده خلې چمنګ مالی مشکلات او لودل سختي ورزيمه د لودلې ولی باید مننه وکما باید د اسلامي مار دغه شفقت یاد کما چې بلومړي ورزکې منګ له سختي سره مالی مشکلات سره مخو ولی دوی منګ ته بودیجر راکړه استادو د سرپرست حکومت اړيکه باس را یاد کړه استادو د سرپرست حکومت چا روا کو ترمنس اړيکه چا ډول ده منګ ورسره میاشتو کې ناسټیکو من غواړي د موږ لوګډله داوته وي لوګډله تشويق کای او یو ډیر خه مثبت سوچ او فکر سره چې تاسو د وطن استاد ولي کوي په خارج کې تاسو د وطن لوګاړي یاست دي افغانانستان ته افتخارات راوړي موږ هم در باندې خوشاله یو لوسونم در باندې خوشاله دي یعنی مشترک اړوختم ډیر خدي او د موږ د کرکټ په اداره باندې حسابي او تر اوسه پورې موږ څوب مو ډیر تشويق کوي تر هر څه نمخ کې رئيس الوزرا صاحب ا د موږ رئیس دفتر ډاکټر صاحب واسه حوالہ اخلي پختنکي ا ا تقریبا من, کوم مشکل ولر کوم ستونز ولر یا کوم څن په کاري په پا سختو رزکه هم دي منسر او په خو رزکه هم دي منسر ملګري دي خليفه صاحب د کرکټ زیات تشويق کړي لوګاړو ته څو زلي مل مستياوي کړيدي مانوي او مالي مرستي هم مر سره کړيدي متقس هم تیر زره دعوت کړي وو منغه خپل حضور ته غوښتي وو دوی متشويکي یعنی ډېر ټول تقریبا ډېر مشرانو په دي ادار باندې په لوਹਾړو په دي ټیم د ډیر ځل شفا کاټي یاو چې نن ورځ هغه ګنګوسي و وزیر ادارې چې د لوبغړ او دی ادارې ترمنځ د رابطو بس هر کلب د خلکو په منځ کې دی ستاسو د لوبغړ ترمنځ اړیکې چټوله دي د مونږ د لوبغړ ترمنځ اړیکې ډېری خې دي دی. یو خو د اولسونو خبرې د افغانستان بازي اشخاص د خبرې کې تپن کرکټ بورډ ادارا لوبغاړي به هم د مخالفین لري د توتيب کوي ولې د لوبغاړو ترمنځ د اداري ترمنځ هیڅ د شین نشته هرڅومره په هرڅه روان دي پایله تاسو وینئ چې همغی نه وایي امهنګی نه وایي اتفاق اتحاد نه وایي موږ به دومرسترې باريو تا دومرستر لاستراونی به موږ ندردل په نړیوال سټیج باندې په نړیوال جام درسره اي سي سي سر مو راوبیت سره ډول دي ډېر خدي اي سي سي هم خاص پام لرونکي افغانستان ته کوي معمخه چې څو مښتم مخې موږ په بودیجه باندې بحث وکړو بودیجه هم د موږ زیات شوې ده درې وادو نو بودیجه تقریبا یو رقم ده په دې کې په افغانستان د آيرلند او زامبابي د موږ بودیجه په ان شاء الله یو رقمي د بودیجه کې هم تختیاتوالې کړې ده نور تخنیکی یا د بازی سفرونو پاسانتي او کې د مالی بازی مرستو کې ټولو کې په دوا کلونو کې چلا سره نه لري د کرکټ بورډ په دغه ځای راکې پداسه شره توکي لکه څنګه چې مونږ ته مخکيو ل چې مونږ ته مسوليت وسپارل شو ډيري لاستراوډنې لرو نسبتي په خوا په پیسې باندې موږ دلته اچ بي سي سنټر د لوبغارو د تمرین یا د دوی د تداوي په حساب چې انجنيري کوي اوس الحمد الله په پاکستان کې دا سنټر لرو مونږ پک د کال تقریبا په لکونو ډالر اوعد اعید لرول اسپانسرنه لمالمو لاټړنه یوزله ولوسونم شاهد د منګ 15 سپانسر الحمدلله د پيو سفر کی منګ دی اداري تشکیل جوړ کړ چې کار محلي کارته اوس پر خپل کوم اې دوی چې لاهي وظایف واغ مرته اوس پر چې د منګ دی, دی اداري به څومره تیدات تشکیل ودا بخاموش نه درلود اوسه جوړ داخلي کرکټم زیات کړ زرغون جام یو بیلګہ ده تري دې کرکټ یا دریو ورزنې کرکټ چې ده هغه بل بلګه د تقریبا درې تورنمنتونو څخه زیات کړل اشرف صاحب کله ول جمپ ترګرز هم د پاکستان او د انګلستان ټیمونو ته د ماتي ورکول راسمه پچکنه مخکې مې د اتفاقي اتحاد خبره وکړه د یونټي خبره مې وکړه د همغږي خبره مې وکړه په خو هم دغه منډرلو د پټیم کې او د افغانستان یو جذبه د افغانانو لوبغاړو په منځ کې چې وطن او هیوا ته لوبکول دا زليغه فیصدي ډیره زیاته ولیدل شوله په سکرین باندې مونږ چاواله خستم هغه زیاته علامه لري دغه شو چې دوی ښه پرفارمنس وړاندې کړو دوی ښه کارکړتګي وړاندې کړله انګلستان مات کړ دغه نه بعد هم په پاکستان مات کړ الحمدلله اوس د منګ بیٹنگ ډیر زیات کښ شوې کاو ګورو پدری سره م صاحب کو کې موږ دی انډیا دی ہندوستان خلاف 215 ویمن ډو کړل دی انگلستان خلاف 215 ته کړل دی بیا موږ 203 ډیر کامیاب چېس یعنی هغه منډم پر دوی پسې پاکستان باندې هیات پسې پره کړل دی سرګند د چې دی موږ بیٹنگ ډیر ښه شوه دی دی بولنګ ترڅا درست یو چې د لوبدل مشر د ټاکل کې دوه لپاره اصول چې ځکه دا په سال کړی چې په لو عبدالمشر حشمت الله شهید باندې نن ورځې نې کوښته نیوکه بالکل به افغانستان د اول سنې کرکټ سره منل لري تبن لږ څه جذباتي هم دی دی اشمد په کپتانی کې منګ سيريوزونه ګټلې دي منګ سرلانکاتا شکست ورک سرلانکا سيريوز موږ سره ټای کو بنګلاديش نه بنګلاديش کو ګټ اوس دغه نړیوال جام کې سیالي ګوري تاسو د منګ د راتګ نمخ کې هم اشمد شهید کپتان او منچ راغدل حم دیمو د کاپټن په صفت پری خو دو منګ داشمت شهیدی په کاپټانی کې مستقيم منړیوال جام ته ووتلو منګ لزمبابي نه په زمبابي کې سيريز وګټه پنځه سو ورې زمنګ لنډرلند نه په قطر کې سيريز وګټه یو مسابقه منګ د سپر ليگ یو مو دومووبل لې یو مو وګټل په بنگلاديش سره په بنگلاديش کې د خپل شخصي پرفورمنس مورسره کده د ټيم پرفورمنس مخه ده او ماشالله لو بغاړي مورسره همت کوي ټول په یو صفه دی په یو پی ایچ دی او نتیجه ماشالله تاسو ویني دی کپتانی یا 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 دی د مشرتوب هغه کوالټي هم پخسته دی دی لیدرشیپ هغه کوالټي هم پخسته کچیر نه وینو لمړی ورځو کې بدای اما اما کله چې زکه لوبام غټل لري او هم بایلې لري کله چې لوبوه وبایلل شي ډیر نه وکی کیږي په لوبدل مشرباندې وکیل کې چې د همغی د لوبغړو ترمنځ نشته اسي ته دې وای چې همغی نه شته او وس شکر شته وس شته په خو هم و د سلیکشن باندې هم بحث او خبري هر کله د ولې سلخه حقیقي کله شي ټیمون انتخابي خلک قربان بحث کوي تاسو کومه کچ پوري په پلوه کټو غوانی سلیکشن باندې کار کیږي او خپل وخت تسمینول کیږي منګ سلیکشن کمیټه اساس درا هنت پورا واک ور کړی چې دای له کپتان سره خبري وکي کوچ په جریان کې واچي تبه نور دنیا هم همدا کوي وازی منګنی چې دغه صلاحیت یا د سي مشورې په شکل باندې له کوچ کپتان سره مشوره کیږي راشد ز فکر کوم په افغانستان کې کچوک په کت نړی په ستګټ کرکټرزانو یو راشد خان هم ده زدا منم چې راشد خان تر مخه پوي زاده منن چشمت نبی رحمت موجب تر ما خپويغه ولې دوی تل ميدان په دګر کېدي دوی ته معلوميږي د زوف نقطه کوي نقطه معلوميږي کوچکه پويږي چلته په ميدان کې په چور د تخار خپل لووب ډلو تخاري مخالفه لووب ډلو اغه تخخ دوي دغه قزاوت کوی سی ځکه له سلیکشن کمیټه نه باز اوقادو وخت نه کیچ مختلفان لووب غاړي یا فلان لووب غاړي هم راک دوي مستقله دي مستقلیتوب په دي خاطر چې دوي له کوچ کپتان سره مشوره کوي سلیکشن کمیټه بیا د موضوع تر مونږه پوری راځي مونږ ور سره تاییدو درست هر کله بس دام کېږي چې کوچ ولې بحرني لووب غاړي افغانستان کې د کوچ په صفات پنه ټکل کیږي مونږ داخلي رزوم کې هم ور سره لرو په خوهم نوروز منگل لوټلی سره او رئیس احمد ځای ور سره د منګ نور آ... امه پاکستاني روزونکې هم ستو سره هغه عموم پی ایچ پی سی کلر alternator پی ایچ پی سی د منګ های پرفورمنس سنټر چدي د مهارتونو د وړوالي کو مرکز په کابل کې لرو دلته هندوستاني د عدالتنې کې چې افغان لوړچپخه په کټ کټ کې تجربہ لري کرکٹل کړي دی نړیوال کې لوبي تجربه کوي دی هغه دلته روزن کې واسي 38 پاکستانی دلته روزن کې واسي په ایچ پی سی سنټر اوس منګ دي مرحله انشاء الله رسیدو چې منګ دریمه کچه دی کوچینګ کورس چې مشتېر دی کال پلمړی روزو کې لمړی میاشتې تر سره مزه اوس انشاء الله خود کفیل کیږي دی روزن کو ا دل اجازه وزياتيک ان شاء الله هغه ورځ به هم راشي چې موږ په ایچ پی سی سنټر کې خپل داخلي روزونکې ولر وسیم لرو فست بالران تاسو مسله ده که اما خلک وایي چې افغانان کرکټ ټیم کې فست بالر ترنن راځي پر سم فست بالر نه درپایل شي وله سم فست بالر په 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 دوا حساب باندې موږ تاسو به وی خو په دواطوب کو باندې یو د سرعت فست بالر چې سپیډ زیاتی یو د سی چاغه سوینګي ور سره یو خو میچوري دیر شو وخت کې د مغز کارو کې د لوګډلې لپاره د لوګډلې په خیر تمام شي یي دوه دو ترمنستو په دې اوس چې کوم موږ لوګاړي څلور د نفاث بلرن ورکړي دي د حضرت الله عمرزي په شمول تر دې بهټرین موږ په دې شرایطو کې نظر لودو هم د تجربه برخماندي هم میچور دي هم د ایکسپیرینس د تجربه خوندان دي هم ليګونه کړې دي هم د افغانستان څخه زولې کړې ده نوين نوينو الحکرا واخله فضل حق را واخله عظمت الله او مرزای شو همدسی عبدالرحمن شو دوی نو سبب بهترین نه دی او کچری پندړوال جام کیګور یمن فاس بلان نه دوم دونه دونه دون بد پرفارمنس نه دا کړه درس د افغانستان د کرکټ په خاني لوبغادي استفاوی کړی چې تاسو له نوی ځوانو ته مول جای ورکړي استفاګانو تر اوسه پر استفامه نه دی کړی ولی منګه هم زوانانو ته ډیره توجه کړې د زوانانو ته مخبل حق ورکړې د زوانانو ډیره مخکې کړې دي دوی شاته پاتې دي نو د د د استفام موضوع دی د دوی شخصي ده هغه موږ نو سبدي فشار راوستلې ها کچی ریسټاف ور کې دا واده کوله شو چې موږ سره تخنیکی بستونه شته ان شاء الله په تخنیکی بستونه باندې به وګمارو او دا به دوی یو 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 په ويستلا باندې هغه حق پجای شي اوس لکه څنګه چې حمد حسن استفا وکړه ما وکړه په وخت کې رئیس احمد جی وکړله د ځوان لوګړو تکچې دويځې پرې دی د به دوی لپاره ډیره ډیره په عزت او ډیره ډیره په بوه دغه څه ختمه شي دروس یو څه چې خلکو ترمنځ نن ورځ اوربندیر بس کې هغه دا دی چې وای د افغانستان د کرکټ لوبغاړي په تجارتي لیګونو کې لوبيږي او تر ډېره غته ډېره پاملرنه کوي دا ايم میکانيزم شته چې تاسو ورته مو شخص کئ چې یو لوبغاړی به څومره په کال کې په تجارتي لیګونو کې لوبيږي منو منګه منو دوار ختي د دې موضوع دوار خدي یو ورخه دغه څه دي کرکټ ور سره کوي دویله کرکټ سره سريخ پاتې کیږي کی. او مالی غټي هم دوی تل لري او دوی هیڅکله هم هغه دی وطن لپاره چلو بکل دی, دی, دی یا ټیم ته ځان رسول دی نېشنل ډیوټي هغه دوی نه د قزا کړي ځان رسول دی بلرح چیزونه چې دومره خاص خن نه دی یادشت هم دوی زیات لوبي کوي ان فٹنس شي انجرډن شي زوبن شي خو ته مکه په کلونو کلونو به له کرکټ لري لري دا یاني خار نه ده من مکانيزم ورته لرو مژدسي ترتیب جوړ کړه د چی ا ان شاء الله لو بغاړو باندې دسي ليګونو د اجازه په حساب باندې یادو یادري د تم کمیټو جوړ کړه ده موږ په دې باندې کار کوو چې څومره ليګونو په کال کې د موږ لو بغاړو کوو ام خلقه وای چې په دغه ليګونو کې لو بدل د دې باسي وي چې د بالار لبال سره هرڅوک بلد او د بیٹسمن ل بیٹ سره هرڅوک بلد شي بیا په دې سره نه کېږي چې په مليټین کې کله دوی لو وکي حالت یې whakar کار کړه دغه لزان خبر کړی او یو خو کتیری د نړیوالو ټیمونو وګورو هغه کتیری غواړه چې تا بالر مطالعه کوي وګورو هغه هم د سیم دوه ویډیو نلست لري په باندې پافتو افتو د هر میچ نه مخکې ناشته کوي سي هغه شیخ کرکوي ماشالله د منګ د سپینرانو یا د منګ غواړه چې لیک کرکټ کوي اګه هرڅومره دوی مطالعه کی هرڅومره سټڈی کی بیا هم دوی کوالټی سپینر ران دوی کوالټی کرکټر ران ستا سار ځې به څه چې پڼړېوال جام کې افغانستان چې لوبي کړی دوی تروسه ګټلې ایا راتلون کې نور لوبي وسه داولوي د مورال خبره به وک د کانفیډنس خبره به وک د اعتماد خبره به وک چې لوبډل اوس تل کپتان انوریت راغ جونیور لوبغاړو پر تر 15 سم پوری د خپل ځان باندې اعتماد دي خپل لوبډل باندې اعتماد لري ا ما غو مرالیم دل ورسوي د ان شاء الله موږ امید واري لکه څنګه د دو سيالي چودي تر سره کل इंग्लंड او پاکستان خلاف دغه رقم کرکټ چوک ان شاء الله چانس راته موږ دوه ری سالي نورو وکړو کوس د کور د نه نبیر تر اوګر چون نړیوال جام سره خلاصو اول پختنه به د اسیا جام وکړو ځکه اسیا جام لا تر سوره خلکو پمنځ کغه پختنه نه ده حل شوه ځکه الته د لوبغاله پښتون د رهبرۍ پښتون سره د افغانستان په وړاندې باندې بل ډول پریکړه وشوه تاسو دغه پریکړه منه ای او کنه منه یو پاولان باندې څه کوي موږ سم لا هغه ای سی سی سره په دې مورید باندې لګیا یو دوه ناستیمو وکړلې ملونم سره تبادله کړې دي او د تل د نننه په داخل کې دي چې د دی دې موضوع لپاره کمیټه ګمرلې ده چې نتیجه یا, یا رېزالت په ان شاء الله هی وادوال سره شریکو چې صحه او اشتباه دي چاوه آیا د ويديو نلست به د سر روزن کې وا د نورو روزن کوه آیا الته کوم تخنیکی کارمندان جوړ دي د کمیټه یا د دې تورنمنت هغه د سسه صحو کړه د هر څه برخه معلوم شي ای پی ایل په اړه باندې چټاول ای پی ایل واځي چټاول دی لو بي چټاول دی ای پی ایل تمنګ ای پی ایل اعلان ته ور کړی چوس ډیر غټ شرکتونه هغه د پروپوزل یی اپشن اډونر لیګ لیدي دوی دلچسپ لري چې موږ سره یو ځای لاړ شي یا دغه ټول لیګ موږ نه واخلې یا د پارټنر یا دی او ملګری په صفت باندې موږ سره مخې لاړ شي هغه ته هم متلورو لوبي با سش کال خونو شو کوله ترکم چ خپلغه شډول ګورو یا څنګه چې لوبي ګورو داغه لوبه نه بعد نوري لوبي لرو را روان کال ته پینچا لا ای پی ال کی دغه بیا ترکم چ من مخکی ویل چې چاسره زو کوم شرکت سره نو دودری هوادونه موږ په نظر کې لرو لکومان خطر او امارات ان شاء الله په دې هوادونه په وکي درست افغانستان باید جنو لوبو کربتو بکړی ائ دا هم په پلان کې شته چې د نړیوال لوب کربتو بکړی کربتو به ان شاء الله کو د کابل میدان چې کله ان شاء الله جوړ شي په خیر سره موږ ته د غزمکه په دینجدي ورځو کې وسپارل شوله اسناد اخلاص شوته مراحل اخلاص شو د اداره امور له طرف نه تشاروالې او اخلاص شول هغه روز موږ ته لې او هغه حدودا حدودونه معلوم کړو چې دا قدم نړیوال معیاري میدان جوړ شي په سټانډرد ان شاء الله غورزم لري نه د خارجي هوادو نوم دعوت کو په افغانستان کې شالي تر سره نور میدان نوم و نور میدان نوم د څه په دیکه د څه سوال چې ته پیدا نشولې نور میدان نوم ولې د سټانډرد میدان نوم لکه په خارچ کې چې د نګرار کې همدان نوم درو د نجب طریق میدان ده اوس کار پیل شو دی غځمان الله خان میدان نوم کندار کې همدان نوم خصوص کې لرو په ډیره ولایتونو کې ولې هغه سټانډرد په انمللي میدان نوم لرو ولې هوډ لرو ان شاء الله فراتون کې څوک لرنو کې به مونږ نړیوال میدان خوندانوم شو بودی جو اوترلرو پیسې اوترلرو د شپږ څلور مرحله یا درې څلور کلن کې به ان شاء الله هغه ټا پروژې د هغه سره ترسره یعنی په بهرنیو هواونو کې قربتوب نکوي او اوس حل نشته مجبور یم په خا هم په خارجي هواونو کې قربتوب کاوس هم کو کنه په اماراتو کې یا عمان کې یا قطر کې هندستان کې په خا هم قربتوب خارج کې کو اوس هم خپلته درست یاو مسله د نول اسکلن د ټیم به باندې به هم باسو کو وس ماحال د نلسکلن ټیم په چټل وضعیت کې ده نو نلسکلن لوکډله په کندهار کې تر قرنټین لاندې تمرینات تر سره کوي کوچز دیور سره سہولتون مرته برابر کړی دي چې آسیای جام ته ښه تیارې ونیست ول تیر سفر یې کیاد ګډیر کامیاب سفر یو بنگلاديش نه مسابقې یو غټله سرلنګي نه یو غټل پوره تمرکز منک او فوکس م په نلسکلن لوبرل الحمد چېخه منظم لوکډله تیاړ کوه اماده کوه خت تمرینه هم وشي ټول سہولتونه ورته اماده وميستر درس اما یو څو کلکهاله د ټیم کې د هلالکونو د دوه پاسپورتونو مسأله هم یا د وګلکي چې عمرونه په خپل رټټ کړی دي واله دوا پاسپورتونه له قانون ته اجازه ورکوې چې کټکوټولوي من اجازه نه ضرورت ورکه یا من دغه نه د کډلو بغاړو خپلې پاسپورت دوا جوړ کړی خو هغه به موږ پیدا کړی چاو چا دغه پاسپورتونه دوا جوړ کړی دي عمرونه په کې تغیر کړی شپغو له <سؤال> قانون واغه موږ لري کړو موږم ډار درلوده چې اې سي <سؤال> سي موږ سره سوابه د نن سکلونو کرکټ باندې باندې ځونه لګی نو په دې خاطر دوا پاسپورت یا چا چې عمرونه وړک وړک کړی یا غټ کړیو هغه مبا لدی ډلی یا د 25 د ترکیب نه لري کړ درست اې د عبدلیان د ټیم مسأله اوس مهال د ټیم پڅ باندې بوختې عبدلیان نو خصوص سفر درلوده او مان سره هم پنځه شلو ورځې او کړلې 2500 ورځې سالي وکړلې موږ عبدلیان نو ټیم باندې کار کوو په ایچ وی سی کې مر باندې کار کوو بعضي لوبغاړي رخلو ملي لوبډلې په کمپونو کې هم اچو دغه د موږ د ملي ټیم په وخت سره بکاپ کېدل شي یو ښه سايناستي د لوبې بغاړ کېدل شي د لوبې چې د پښتلانو کې لوبکې د بهترین پرفورمانټ بهترین پرفورمنس او کارکړدګي په دې څو کلونو کې په داخلي کريکټ کې کړې ده حق جوړي چې ان شاء الله مونږ به حق ورکو چې دوی لا زیات خوشي لا زیات میچور شي لا زیات د تجربه خاوندان شي ما مخکې مو ویلي چې کار به اور باندې نور هم زیات کوو اوس هم ټیم تبادله لوبغاړي ته موږ ورکو دي نور به هم ته ورته مليټي مو ورکوو بازی په با کیمپونه ته ورکو چې دوی لا صحاب یا وئلش لروس خاله کوي چې د افغانستان د کرکټ جن لوګړ چلووب کرکټ د افغانستان تر ناګی ځوونه دا تاسو خبري ور سره کړل لوګړ سره افغانستان ته ناراضي ناراضي تقریبا ټول راضی برائے مجیب د ټول هغه خلک وې دراشد خان او د نبی خبره د نبی شتخان تروسه پر ندرغله نبی ګوره دغه څومیشت محکمه راغلی او ځم نه کړو چې دلته یوه اسپاټل جوړوم یا شپخانه جوړوم راغلیو د راشد خان ته دغه راشد خودوم رډر مصرف ده چې هغه شاید کور دوم د نو وخت نشي ور کولای چې خپل فامیل ته اوتور کینن دغه لیک د سبا هغه لیک ده او اشتہارونوم کوي یعنی دغه دغه تلویزیونی تلویزیونی هغه چی دغه اعلان نو کې تلویزیونی تلویزیونی اعلانونه هم کوي یعنی ډیر مسروف تا ده او فٹنس او تمرین هم ډیر زیات کوي هغه خلک هغه غلطه پتاڅنیو کوي چې ټول اجازه ورکړي په دومره کچ نړیوالو لیګونو کې مسروف دی چې هتا افغانستان ته ځول نسی راتله خبرته پرفارمنس هم خه ده, ده او کو ګرو په شاله ورزک پینځو ورزوک منګه د پرفارمنس سره کار دی منګه د فٹنس سره کار دی ماشاالله اې وند تر ټولو ام خلک وایي چې هغه راشد څنګه بال په خاکه واغه بال سرنن ټول بلاد یو نن ورځ هغه ډول تدايبات وکټي وخلن کیږي او پرفارمنس یې خله ورال چې د پرفارمنس وګورو یو 2 او 3 سلور همیش اوټي سیدا کرکټ سره د تاسو وې ادارې سره اډیټیټډ اولی دی جی سی دی ډیری خې دی منګیداری سره تکت خلکو ترمنځ راوته بیلا بیلدی تاسو دې ټوټونه کتلی سیدی راشه چې ادارې نه حمایت کړې د کرکټ لوبغاړو نه حمایت کړي د نن کپټان سره ډېر ممستر لوبغاړو سرېډي رمرس سرېډي ته تشويکي خصوصي وزوانا ابراهيم ډير تشويکي فضل ډير تشويکي عظمت الله ډير تشويکي ډير کار ور سره کوي سپين دپارټمنټ کې کومبالاران چې هغه سرېډي رمرس ته کوي اړيکي مون سره هم ډېر کېدي لوبډلې سره هم ډېر کېدي او الحمد الله مونږ <متزن> یې دله پرفارمنس نه هم راضي مو مولا سمړ سره ډېر مينري او وخت نه ما چروا کوي ما مخکې ویل چې کله دنیا بس 15 غټ ستوري سپر ستاراني پاکیو راشد خان مننه نړیوال جام کې لوبېدل او بیا د لوب وګټل څومره په وضعیت د افغانستان او د کرکټ بورډ باندې اته اثر کوي د منګ د منګ د په نړیواله ستاسو د منګ د دیدارې د دی منګ د ټیم د افغانستان اهمیت سره لوړزي د په نړیواله ست په ټولو مطبوعاتو کې صرحت خبر وي چې نن انګلستان او هندني پاکستان او پايسي سي کې د منګ هغه اهمیت ته و د منګ د منګ د ټیم هغه ویلیو د منګ د اداري هغه ویلیو ارزښخ لوړي پو په ام ساي وه وا دونکو په اروپا کې په استرالیا کې په ټولو زینو کې مثبت خبر درې افغانستان لپاره هغه افغانستان ته متوجه کیږي د افغانستان لوبدلې ته د افغان اداره ته د افغانستان لپاره غټه خبره درې من د اداره لپاره غټه خبره د ستره خبره چې موږ نو سترې وادونه متو دراس مالی لګخه مولا ترڅا دا ولدی بیا ما مخ کیو ویل چې د اي سي سي موږ سره مالی لګختم موږ تر را کې نه ته کور دین نه تاسو سومره پام ورکړه خو اي سي سي بډي جاله درکوي تاسو ته کور دین نه اورته څکړي منګورت چې کړم هم مخکيو چې موږ مالې ملاتړ درو هم په داخلي کرکیټ کې لرو هم په نړیوال کرکیټ کې لرو په لکونو ډالر مشت صرف د سپانسر او دی دی دی, دی, دی اواییدو یعنی د مالی ملاتړ دی لرو دی هم د مليټري لوبډلې لپاره هم په داخلي کې داخلي کرکیټ ټورنمنتونو لپاره په دغه کې کوه چې اسلامي امارت دولت هم سرمرسته کوي د کال هغه وزارت مطابکه موږ ته بودیجه راکړي چې موږ یو څه کارونه مخ ته وبني وړلای شو او دا خبره واضحه ده چې ډېرې پیسې مونږ تایسي سي راکې یعنی زیات افصادي پیسې چې دي مشته د ټولو عملیاتي کارونو لپاره هغه کډې ټیم دې کې داخل کړي دي ک کمون سفرونه کوو ک کنستراکشن پک کما شاته هغه دې آی سي سي له پیسو نکو ولې د دولت بودجه مونږ ته مهمه ده مونږ ته ګټه مونږ ته خیر رسیدل شي په ډېر شانو کې خیر رسیدل درست کرکر بورډ مستقیل دی واضحه خبره ده چې مستقیل دی او څو پوری نوم کوم واسطه لیدله نو څو پوری مونږ کوم فشار لیدله او مرستهم کوي مې خپل خبرو کوي مېل مسته هم کوي د منلو اداري حمایت کوي څو په کارنه کلاسونه کوي هیڅ ছাত্রী څو پوری د منګ په کارنه کلاسونه نه لري اکه څنګه چې دای اداره مستقيله ده ام د سي مجلس مستقيله پاتې او په شته کوي اعلی څنګ روان دي تېمو څنګ د لوړ دلم څنګ د مرست کوي ولي تر څو پوری خیر رسیدله ده خو به خیری نه رسیدله موږ یې اشرف هم صدرت ته سي پختنه کوم نغوالم د ډیرې د که وادوال پختل تاسو خو پوختم خلک باور دري چې کله په لیگونو کې په کورډیننۍ یا په نړیوال څو په کورډیننۍ باندې پاسوکو ویل کېږي چې د واسطې خبره ډیر مطرح ده واسطه منهي چې څوک واسطره کوي هغه لوبغاړي تاسو په لیک کې وښي نو من څوک سره پوره په لیک کې اخشته ده نوموس څوک اوسه پوره څوک به ډومېسټیک کې چولې دي ملي ټیم خو ډېره زیاتې لری خبره دا چې موږ د واسټو ومنو یا د سلیکشن کمیټه واسټو ومني یا د کپتان ومني د سټروسه پوره موږ د تش سره نوې مخسیبي ها موږ ته څخخ کار شوې د سلیکشن کمیټه ته څخخ کار شوې کوڅه کپتان ته څخخ کار شوې دا موږ راخست دي د دوی په خو موږ دوی تور کړی دي ولې اوسه پوره موږ په واسټو باندې نه څوک په ملي روډل کې اچولې ده نوموس څوک په نسکلونو کې اچولې ده دا دی شفافه ا د د لارنه د شفافل انتخاب لارنه موږ دغه دا لوړدل انتخاب کړی دي او نتيجه هم خه دا کچيري دي کې واسټي وي د لوړغړی دری لوړغړی به موږ د مخته نشو رسیدل موږ د نوستر هی بادونه نشو ویواله په ورسته کې ولست تڅهیر لري څه پیغام لري هی بادوال ته دغه زير لري ام چې انشاء الله په ډیر نږدې وخت کې به موږ د کابل په میدان باندې کاک شو خوش وختانه غزمکه مونته اوسه پرل شوله د شهر والی طرف نه د دري اموري طرف نه د دولت تر طرف نه یو معیاري ميدان په نظر کې لرو چې جوړيک ډير زره تماشاچانو په حدود پالت څو جوړیږي ما وویل چې غټه پروژه دی ترڅنګ ما خلک یو څه دي چې پچت په خاني حکومت را پدې خو خلک هم دا, دا وای هر کله نه خبرې شوی د دې ست د کارونه کیږي خلک عامه منظم ناظم یو کمپلیکس په شکل باندې میدان جوړو څلورات شپږه تجربه زمکربدي چې ترڅنګ یو بل میدان هم جوړو سرپټي او خلاص اکیډمي جوړو پدې کې دفتر جوړو پدې کې لیلې جوړو مل مل مستون د لوبغړو لپاره پارکینګ به کې جوړو هغه طرف ته ساحه مشت سره کم نتیجه د ځان کړې دا د نين جنرانو په وینا دا ودری څلور کال نيسي او خوشبختانه دا چې موږ ته بودیجه مل الحمدلله ورو سیسی سي کی چې موږ فاند بودیجه یاته سویو کال په کال باندې اورته سپما کو چې دغه په میدان په معیاري شکل او په بین نړیوال شکل جوړ ډیره زیاته مننه کوم د کرکټ پورټ عمومي مشر میرویس اشرف چې واخم راکړي کور موده خیر وسه خدایم هر کله را لته اسقدر مننه کوم ډیره زیاته مننه چې دې خبرونه دېونکو تربیه مو علامه مل شه